سموده پس دا خیټه په دې قبر کې دا وجود او پړسیږي، دا وجود دونو پړسیږي چې دا ټول لحد دک کی د سخاشي در دک کی. او سموده پس دا انسان دا خیټه دومره مضبوط غرزو کی او دماکو کی او دا په دامین اوښلی کی ختم دا چنگی لگی پا دی غوخو پا دی کلمو دا خوری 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 دا سترگی خوری دا لاسون تشدو کی پاتیش پا دو که پل چنگی لگی دلی دا مراجی گی خیر و خلص سمرخ کلی وجود و لار ختم شد انسان پا دی کلی وجود و دی کلی سترگو تا زناکاره کلی ختم شد جنه تا دا کلی وجود دا خدای پا دوشمنه که استعمالو ختم نرسو با ختمی گی دا پاتی که گی نا نو دیر اوگت سفر دیدم برا.